سراج الدین حقانی هبت الله سخت خراب که سراج الدین حقانی زرونه و گتل ده ملت پا ملاتر یرا و دنگل ده سراج الدین حقانی ده وینا مهم تکی چه دی پا هم ده ویدیو کی و گوره و چینل سبسکرایب کلی درانولی دون کو السلام علیکم ده کورنوی چارو ده وزیر سراج الدین حقانی ده وینا لندیز لومړی دا حالت د برداشت ندی ولس که هر څومره بدنام او بیکار شي زموږ مسولیت دا دی چې غیږ ته یې راونیسو او په زخمونو یې پټۍ کیږدو. دوهم ځینې اشخاص د خپل مسولیت څخه په استفادې نظام ولس ننګوي چې دا کار د تعصب وړ دی. موږ اجازه نه ورکوو ولسونه دې په مختلفو بهانو د خپلو حقونو محروم شي او ودې ځورېږي. دریم نړۍ ته احتیاج او له هغوی څخه د مرستو غوښتنه زموږ د حیثیتي غرور او د خوښۍ دریز نه دی. دا دریز د خپل ولس د هوساینې لپاره نیسو او زغمو یې. څلورم موږ به داسې نه کوو چې د تیرې شل کلنې مبارزې څخه مافیا جوړه کړو او څه چې مو خوښه وي هغه کوو. مسؤلیت ته باید د خدمت په سترګه وګورو. پنځم زموږ اعمال باید د ولس د جذب او اسلامي نظام د سرلوړۍ لامل وي، نه داسې چې خلک په زوره جهل او کفر ته مجبوره کړو. شپږم ځینو بهرنیو راسره په خبرو کې په خپلې ماتې اعتراف او پښیماني ښودلې، خو اوس له موږ سره د یو مثبت تعامل لپاره چمتووالی ښیي. اووم موږ له نړۍ سره په کړو ژمنو ولاړ یو، ثابته کړې مو هم ده د رسمیت پیژندلو لپاره دې پلمې نه لټول کیږي. اتم ځانونه دومره حقداره ګڼو چې د واک انحصار نظام بدنامول او چیلنج کول معادت ګرځېدلی. دا حالات د زغم نه دي.